السلام علیکم ډیر سټوډنټ نن چې کوم موږ سره لیکچر دی د کلاس 9 بایولوژي چپټر نمبر 1 انټروډکشن ټو بایولوژي او ټاپک چې کوم دی هغه د موږ سره سب برانچز اف بایولوژي دینه مخکې الریډي موږ دوه لیکچر ریکارډ کړي دي په برانچز متعلق چې هغه کې موږ پهله لیکچر کې میجر ډیویژن اف بایولوژي چې هغه کې موږ سره درې مین چې کوم برانچز هغه ډسکس کړي هغه نه پس موږ یو بل لیکچر ریکارډ کړو هغه کې موږ تقریبا چې شپږ برانچز ډسکس کړي دي د بایولوژي اوس چې کوم ریمیننګ برانچز دي هغه په دې لیکچر کې موږ ډسکس کوو نو لیټ سٹارټس چې کوم برانچز موږ سره ریمیننګ دي هغه دلته اوس موږ ډسکس کوو ها ډیر سټوډنټ دا موږ سره ټیکزانومي پراپر ډیفینیشن دی ټیکزانومي ورډ ته که موږ سوچ وکړو نو دا ټو ورډ کمبینیشن دی ټیک شو ټیکزو اینډ نومي ټیکزو چې کوم دی دا موږ سره یو ورډ دی ګریک ټیکزس هغه نه ډیرایوډ شوی دی د ټیکزس مین د ارینجمنټ مطلب ترتیب کې سات ټیک شو اینډ نومس چې کوم دی دا څه ته وایي لا ته وایي قانون ته وایي نو دې ډیفینیشن که موږ وګورو د برانچ آف بایولوژي in which we study about classification and arrangement of all living things and also give names to the living thing is called taxonomy ټیک شو دا ما خپل ورډس کې لیکلی تاسو هر قسمه ورډس کې لیکلی شئ ټیک شو ضروري نه ده چې کوم په بک یا په نوټس کې یا به تاسو لیکئ مطلب کم قسمه تاسو لیکلی شئ په خپل ورډس کې هغه شانتي تاسو دا لیکلی شئ نو مطلب په دې برانچ کې به مونږ درې چې کوم دي که نه مین پوینټس ذکر کوو درې مین خبرې به پکې دي کې مونږ څه کوو سټډي کوو پهله مونږ به څومره په دنیا کې چې کوم لیوینګ تھنګز دي د هغه به څه کوو مونږ کلاسیفیکیشن به کوو څه به کوو کلاسیفیکیشن به کوو په کوم برانچ کې په ټیکزانومي کې کلاسیفیکیشن څه ته وایي کلاسیفیکیشن دې ته وایي چې کوم مونږ څومره لیوینګ تھنګز دي دا په ګروپونو کې تقسیم کړو دې ته مونږ څه وایو کلاسیفیکیشن ورته وایو څومره لیوینګ تھنګز دي پلانټس دي انیملز دي مایکروبز دي وغیره دې به مونږ خپل ګروپس جوړوو ټیک شو او بیا په انیملز کې به ان سایډ نه چې کوم دي خپل ځان له ګروپ وي صحیح شو هغه ته مونږ سب ګروپس وایو نو دې پروسس ته مونږ څه وایو کلاسیفیکیشن نه ورته وایو ټیک شو نو دا چې کوم درې مین پوینټس دي په ټیکزانومي کې نو دا ضروري تاسو ته یاد وي ټیک شو پهله مونږ په ټیکزانومي کې د لیوینګ تھنګز څه کوو کلاسیفیکیشن کوو مطلب څومره په دنیا کې لیوینګ تھنګز دي هغه مونږ په ګروپس کې اینډ سب ګروپس کې ډیوایډ کوو آن د بیسس آف سیمیلاریټیز اینډ ډیسیمیلاریټیز مطلب چې کوم انیملز یا کوم لیوینګ تھنګز دي کوم خصوصیات پکې یو شان دي هغه په یو ګروپ کې ډیوایډ کوو او چې کوم خصوصیات په انیملز کې یا په لیوینګ تھنګز کې بل شان دي یا په بل ګروپ کې نو څه په بنیاد باندې مونږ دا کلاسیفیکیشن کوو سیمیلاریټیز اینډ ډیسیمیلاریټیز په بنیاد باندې به مونږ د انیملز یا د پلانټس او یا د څومره لیوینګ تھنګز دي هغه کلاسیفیکیشن کوو خو خاص ترتیب سره ټیک شو او بل څه کوو ګیو نیمز او اخیری کې به مونږ څومره لیوینګ تھنګز هغه ته به یو خاص پراپر نما ورکوو ساینټیفیک نیم به ورکوو څومره لیوینګ تھنګز دي په دنیا کې نو دا مونږ سره ټیکزانومي وه اوس راځو سیکنډ نمبر برانچ ته ډیر سټوډنټ دا مونږ سره دی پلیانټالوجي برانچ ته که مونږ سوچ وکړو اټ از آلسو کمبینیشن آف ټو ګریک ورډز پیلین چې کوم دی دا پیلیس نه ډیرایوډ شوی دی پیلیس مینز اینسینټس اینسینٹ څه ته وایي اینسینٹ مطلب اباوجداد یا گزرے ہوئے بہت پرانے لیونگ تھنگز اینڈ لوگس مین ټو سټڈی نو ډیفینیشن به موږ څنګه کوو the branch of biology in which we study about the fossils of extant organism called paleontology په دې برانچ کې به موږ څه سټډي کوو د فوسلز په باره کې سټډي کوو فوسلز په باره کې به سټډي کوو سره به ایکسټنټ ارګانیزم په باره کې سټډي کوو فوسل خو د څه فوسل د ایکسټنټ ارګانیزم فوسلز اوس فوسل څه ته وایي فوسل چې کوم دی بقایا جات ته وایي د څه شي بقایا جات ته وایي د ایکسټنټ ارګانیزم ته وایي ایکسټنټ ارګانیزم هغه ارګانیزم چې هغه په دنیا کې اوس نشته ختم شوي مړ شوي ډېر مخکې هزارو سال پهلې چې کوم ارګانیزم موږ سره ډیډ شي نو هغه چې کوم بقایا جات پاتې شي په دنیا کې دغه ته موږ څه وایي فوسلز ته وایو فوسلز ورته وایو دا چې کوم دی موسټلی چې کوم زیاتر هغه په
انډرګراوند موجود وي چې کله مونږ کودایي کوو یا هر یو پروسس کوو نو مونږ ته د کم لیوینګ ثینګز بقایاجات میلاو شي. لیوینګ ثینګز چې کم بقایاجات دي هغه ته مونږ څه وایو؟ فوسلز ته وایو. دغه فوسل سټډي ته بیا مونږ څه وایو؟ پیلنټالوجي نه ورته وایو. اوس فوسل چې کم دی مینلی موسټلی دوه قسمه وي. ټیک شو، د دې هم دوه قسمه ټایپس دي. د پیلنټالوجي مونږ سره دوه ټایپس دي چې یو ټایپس ته مونږ وایو پیلنټالوجي مونږ سره دوه ټایپس دي، یو پیلیوزوالوجي ده یو پیلیوبوټني ده. ټیک شو، د پیلیوزوالوجي هغه یو برانچ دی چې دې کې مونږ د فوسل سټډي کوو، خو د کوم فوسل؟ د انیمل چې کوم فوسلز وي. د څه شي فوسلز؟ د انیمل چې کوم فوسلز وي هغه په باره کې مونږ مطالعه کوو یا سټډي کوو یا ځان پوهیو. نو دا مونږ کوم برانچ سټډي کوو؟ دا مونږ پیلیوزوالوجي سټډي کوو. پیلیوباټني څه ته وایي؟ پیلیوباټني دا د پیلنټالوجي هغه یو برانچ دی چې دې کې مونږ د پلانټس بقایاجات چې کم وي، په دې کې مونږ د انیملز بقایاجات او په دې کې مونږ د پلانټ چې کوم بقایاجات وي، کوم فصلز وي، هغه متعلق چې کله مونږ سټډي کوو نو دا کوم برانچ مونږ سټډي کوو؟ پیلیوبوټني سټډي کوو. نو په دې کې د انیملز بقایاجات او په دې کې د پلانټس بقایاجات متعلق مونږ سټډي کوو. نو دا مونږ سره څه و؟ دا مونږ سره پیلنټالوجي وه. اوس راځو تھرډ نمبر برانچ ته چې هغه دی مونږ سره امنیالوجي. ها، نو دا مونږ سره دا امنیالوجي. امنیالوجي برانچ ته که مونږ سوچ وکړو نو امنیالوجي چې کوم برانچ دی دا آلسو کمبینیشن اف ټو ګریک ورډز. امیون چې کوم دی امیون سیسټم ته وایي. ټیک شو، او لوګس چې کوم دی ټو سټډي یا ټو ډسکشن. نو که ډیفینیشن ته مونږ وګورو د برانچ اف بایولوجي in which we study about the immune system of living things is called immunology. دا مونږ سره د بایولوجي هغه برانچ دی چې دې کې مونږ صرف او صرف د څه په باره کې سټډي کوو؟ امیون سیسټم په باره کې سټډي کوو. امیون سیسټم متعلق مونږ چې کله سټډي کوو د یو انیملز، یو پلانټس، یو هر یو لیوینګ ثینګز، نو هغه مونږ کوم یو برانچ سټډي کوو؟ امنیالوجي سټډي کوو. په دې برانچ کې مونږ څه متعلق سټډي کوو؟ امیون سیسټم. خو د څه امیون سیسټم؟ د لیوینګ ارګانیزمز امیون سیسټم. ټیک شو، اوس د امیون سیسټم څه ته وایي؟ امیون سیسټم چې کوم دی، امیون سیسټم په باډي کې دا یو قسم نظام دی د څه شي دپاره چې کله مونږ باډي ته وایرس، بیکټیریا، پیتوجنز یو ورډ دی په بایو کې استعمالیږي، پیتوجن. Pathogens are those organisms which are enter into the living bodies and cause disease in them is called pathogens. مطلب pathogens هغه foreign particles دي چې هغه یو living body ته inside لاړ شي، نو هغه نه پس په living things کې هغه څه وکړي؟ نقصان پیدا وکړي یا ډیزیز پیدا وکړي. هغه قسمه پارټیکل، هغه قسمه کریشن ته مونږ څه وایو؟ پیتوجنز نه ورته وایو. ټیک شو، اوس چې هر کله پیتوجنز باډي ته انسایډ انټر کیږي، پیتوجن مینز وایرس یا بیکټیریا یا فنجای، دا چې کله باډي ته انټر کیږي نو دا چې کوم دی یو فارن پارټیکل دی. فارن مطلب زموږ باډي نه بهر پارټیکل، دا چې هر کله انټر کیږي نو د دې مطلب دا وي چې یاره دا موږ په باډي کې ډیزیز پیدا وکړي. نو موږ په باډي کې یو قسم سیسټم دی، یو قسم نظام دی چې هغه ته موږ وایو چې امیون سیسټم. داسې هر کله انټر کیږي باډي ته نو هغه امیون سیسټم چې شي اکټیویټ شي، چې کله اکټیویټ شي نو په دې پیتوجنز یا په دې وایرس بیکټیریا باندې اټیک وکړي، نو دا ختم کړي. دې مثال داسې دی لکه یو کنټري ده، ټیک شو، په کنټري کې چې کوم دی آرمي ده، د آرمي چې کوم کار وي یا په بارډرز باندې هلته ناست وي، دې دپاره چې مطلب بل کنټري نه څوک دشمن راځي مونږ اټیک به کوو، د کنټري ته انسایډ نه پرېږدو. نو بالکل زمونږ په باډي کې یو آرمي سیسټم وي چې هغه ته مونږ وایو چې امیون سیسټم. ټیک شو، هر کله چې وایرس یا بیکټیریا انټر کیږي باډي ته نو دا امیون سیسټم کې خپل آرمي وي چې هغه ته مونږ وایو چې وایټ بلډ سیل، وایټ WBCs، وایټ بلډ سیلز. دا یو قسم پوجیان دي مونږ په باډي کې. هر کله چې بهر انوایرمنټ نه انسایډ باډي ته پارټیکل انټر کیږي نو دا چې کوم پوجیان دي WBC وایټ بلډ سیلز دا ډایرکټ اټیک کوي هغه باندې، هغه څه کیل کړي.
نو دا کم سیستم کې پوجیان دي، دا کم سیستم کې موجود دي، دا په ایمیون سیستم کې موجود دي. د دې قسمه سیستم ته موږ څه وایو؟ ایمیون سیستم نه ورته وایو. ټیک شو. او بیا ایمیون سیستم متعلق سټډي ته موږ څه وایو؟ امنیالوجي نه ورته وایو. ټیک شو. دا موږ سره امنیالوجي برانچ وو. اوس راځو موږ سره یو بل برانچ دی. ها نو دا موږ سره دا انټمالوجي. انټمالوجي موږ څه ته وایو؟ که موږ د دې ورډ ته وګورو نو انټمان چې کوم دی دا انسیکټ ته وایي. ټیک شو. انسیکټ څه ته وایي؟ انسیکټ چې کوم دی کیړي مکوړي یا حشرات چې موږ ورته وایو. ټیک شو. analogous to study. The branch of biology in which we study about the life of insects is called entomology. Entomology د biology هغه یو برانچ دی چې د کې موږ د څه په باره کې سټډي کوو؟ د انسیکټس په باره کې سټډي کوو. انسیکټ متعلق چې کله موږ سټډي کوو هغه برانچ ته موږ څه وایو؟ انټمالوجي نه وایو. د انسیکټس به موږ لایف ګورو. ټیک شو. د انسیکټ چې کله انسیکټس د موږ سره کیړي مکوړي یا حشرات دي هغه موږ زندگی سټډي کوو. مطلب انسیکټس موږ سره گروث څنګه کوي. ټیک شو. انسیکټ چې کوم دی نیوټریشن پروسس څنګه کوي. ټیک شو. انسیکټ چې کوم دی دا موږ سره ډایجیشن دی چې کوم نظام دی هغه څنګه جوړ دی، کم قسمه ډایجیشن پروسس کوي، ریپروډکشن څنګه کوي، د دې بیهیویر څنګه ده، د دې موډ اف لایف د زندګۍ تیرولو چې کومه طریقه وي هغه څنګه دی. د ټولې خبرې چې کوم سټډي کوو خو د څه په باره کې؟ د انسیکټس په متعلق چې کله موږ دا سټډي کوو نو دا موږ کوم برانچ سټډي کوو؟ دا موږ انټمالوجي سټډي کوو. دا سمپل دی، دومره ګران پکې څه نشته. ها ډیره سټوډنټس دا موږ سره دی جینیټکس. نو جینیټکس د بایولوژي جینیټکس جینز نه ورته ډیر آوټ شوی دی. ټیک شو. د برانچ اف بایولوژي ان ویچ وی سټډي اباوټ جینز is called genetics. د جینیټک موږ سره د بایولوژي هغه یو برانچ دی چې د کې موږ د جینز متعلق سټډي کوو. دې ته موږ څه وایو؟ جینیټکس. یا بل ډیفینیشن هم موږ کولی شو چې هر کله کم په پیرنټس کې کم کریکټرز موجود وي هغه چې کله آف سپرینګ ته مطلب هغه بچی ته ټرانسفر کیږي. ټیک شو. دا څنګه کیږي؟ په دې کې چینجز څنګه راځي او ولې راځي. ټیک شو. نو دې متعلق چې کله موږ سټډي کوو نو دا موږ په کوم برانچ کې سټډي کوو؟ په جینیټکس کې سټډي کوو. اوس دلته جین باره کې موږ خبره وکړه چې جین څه ته وایي. جین تاسو به بار بار دا ورډ واورئ په بایو کې چې جین نو جین څه ته وایي. موږ په بایو کې دا وایي چې څومره لیوینګ ثینګز دي دا موږ سره څه نه جوړ دي؟ سیلز نه جوړ دي. څه نه جوړ دي؟ سیل نه جوړ دي. ټیک شو. سیل نه جوړ دي. که سیل مونږ سټرکچر وګورو د په سیل کې مونږ سره 3 بیسیک پارټس وي. یو مونږ سره د څه شو؟ دا مونږ سره سیل ممبرین شو، یو پارټ دغه شو. ټیک شو. په اینډ سایډ سیل کې یو بل پارټ یو ارګینیل موجود دی هغه ته مونږ وایو چې نیوکلیس. دا بیسیک پارټ شو. او بیا د نیوکلیس او د سیل ممبرین په مابین کې چې څومره علاقه د ایریا دی دې ته مونږ څه وایو؟ سایټوپلازم نه ورته وایو. دا 3 بیسیک پارټس دي په سیل کې. ټیک شو. نو چې کم د دې سیل کینګ نه بچا چې کم دی هغه مونږ سره څه دی؟ نیوکلیس دی. دې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ وایو چې نیوکلیس. نیوکلیس یو قسم د سیل یو قسم کینګ دی، مطلب څومره اکټیویټیز دي سیلز هغه څو کنټرول کوي؟ نیوکلیس کنټرول کوي. ټیک شو. په نیوکلیس کې اینډ سایډ مونږ سره کروموسوم موجود دي. مطلب دا نیوکلیس دی. دا سیل چې کم دی سیل نه ما د نیوکلیس بر راواخیستو، بهر مې دلته ولیکو دا جست نیوکلیس دی. ها نو په نیوکلیس کې زه دلته ریډ کلر کې تاسو ته ډرکوم. په نیوکلیس کې موږ سره څه وي؟ کروموسوم موجود وي. ټیک شو. دې ته موږ څه وایو؟ دا به بیا ډیټیل سره سټډي کوو چې کروموسوم څه ته وایي. کروموسوم موجود وي. ټیک شو. ها اوس نیوکلیس نه کروموسوم موږ بهر وباسو. دا موږ سره کروموسوم شو. ټیک شو. بیا د کروموسوم چې کم دی دا موږ سره څه نه جوړي؟ ډي ان اے نه. انسایډ دې کې کول لایک سټرکچرز موجود وي چې هغه ته موږ وایو چې ډي ان اے. ټیک شو. ټیک شو. ډي ان اے نه ورته وایو.
ډي ان اے چې کوم دی د کرموسوم نه بهر چې کله موږ ډي ان اے ډرا کوو نو دغه شان دی کې سټرکچر وي ډي ان اے دغه شان دی سټرکچرز وي د ډي ان اے. اوس جین څه ته وایو؟ جینز د ډي ان اے یو سیګمنټ یو پارټ یو ټوکړې ته وایو. ټیک شو؟ څه ته وایو؟ د ډي ان اے چې کوم دی یو پارټ یو سیګمنټ ته موږ څه وایو؟ جینز نه ورته وایو. او په دې جینز کې چې کوم دی څه موجود وي؟ په دې جینز کې انسایډ چې کوم دی کریکټرز موجود وي. کریکټرز څه موجود دي؟ کریکټرز موجود دي. کریکټرز خصوصیات پکې موجود دي. مطلب مونږ دا ویلی شو چې کروموسوم کې انسایډ ډي ان اے انسایډ جینز. نو جین یو قسم ریکارډ یو قسم یوزبي ده چې هغه کې ډیټا محفوظه ایښې وي. کوم د انسان متعلق اگزامپل درکړم، انسان کې چې کم خصوصیات موجود وي هغه خصوصیات په کوم ځای کې وي؟ په جینز، په کروموسوم کې، په ډي ان اے کې، په ډي ان اے کې کوم ځای کې وي؟ په جینز کې موجود وي. مطلب خصوصیات کم قسمه خصوصیات، مطلب د آیز کلر یو خصوصیات دی. د آیز نه د چا گرین وي د چا بلیک وي. او د بلیک چې کوم کلر خصوصیات دی دا په کوم ځای کې موجود دی؟ په جینز کې موجود وي. یا مطلب سکن کلر وایټ وي، بلیک وي. ټیک شو؟ دې کلر خصوصیات په کوم ځای کې موجود دي؟ دا په جینز کې موجود دي. نو دې جینز متعلق چې کله مونږ سټډي کوو نو دې ته مونږ بیا څه وایو؟ دې ته مونږ وایو چې جینیټکس. نو ډیره فرینډ دا مونږ سره یو 5 برانچز د بایولوژي نه انشاءالله چې کوم 5 برانچز پاتې شو به نیکسټ ویډیو کې ډسکس کوو. اوس دا ویډیو زیاته لینتي کیږي نه معذرت خواهی مونږ تاسو نه معذرت غواړو. مونږ ټول ډسکس نه کوو نو ویډیو بیا ډیره زیاته لینتي شي. انشاءالله چې کوم نیکسټ چې کوم لیکچر وي به مونږ هغه کې ډسکس کوو. نو دعاګانو کې مې یاد ساتئ، د خپل ځان خیال ساتئ، ویډیو ملګرو سره شیر، لایک، کمنټ ضرور کوئ. والسلام، الله حافظ.